فکر صاحب سلامونه مې ومنئ. پښتنه دا د چپرون د کورنوي چارو وزیر وټاکل شو او همداسې نوې لوی سارنوار وټاکل شو. د کورنوي چارو وزیر ښاغلی علومي ډېر ژر خپلې دندې نه لاس په سر شو. تاسو څه فکر کوئ؟ څه ګنګوسې دي؟ څه ویل کېږي چې ولې دومره زر خپله دنده یې پرېښودله؟ تاسو ته سلام. زه فکر کوم تاسو ته در معلومو چې دا شخصیت د ډاکټر صاحب عبدالله د ټیم سړی و او د ونه کړای سوای د دې دوه شخصیتونو ترمنځ چې ډاکټر صاحب اشرف غنی او عبدالله د یو موازنه قایمه کی د یو څه د جمهور رئیس پایز چون اول امیر و هغه ته ورنږدې سوی و نو په دارا وروسته کې د ډاکټر صاحب عبدالله د اعتماد ور نو او د تڅو وارام ویل سی او چې باید استعفا وکړي. هغه دی چې کله د یو ټیم په نمایندګۍ د په یو لیست کې شاملېږي هغه دی لیست بل څوک لکه تاج محمد درلودي او پر دې باندې ډيري ناندري وي. تاسو ته در معلومه د زموږ د حکومت د مشرانو کاري انرژي په مقررو یو خپل منځي اختلافات او تیریږي کار پلان او هغه تاو د چې وطن ته د انتخاباتو په وخت کې جاهد د ښاغلي جاهد غوندې کس وچی کړای چې که څه هم تجربه شاید د علومي نه کمه وي په دې چارو کې وشي کولی چې د انوال د اجرایه ریاست او د جمهوري ریاست ترمنځ وساتي؟ زه فکر نه کوم په دې چې دلته خبره پر پلان ستراتیژي او یو پروګرام باندې د اصلاحاتو نه ده چې دوی موافقې ته ورسیږي او بیا ووایي چې دغه شخصیت دی وزیر داخلي. دوی پر شخصیت اول حساب کوي، بل هغه چې هغه شخصیت کار اجرا کوي. که د رئیس جمهور خوښ نه وو هغه مشکلات ایجادي او که د رئیس اجرایه نه وو هغه مشکلات ایجادي. زه فکر کوم چې علومي هم لاش دا و چې یو سلسله اصلاحات راولي او دا اصلاحات د پخوانی وزیر داخله او هغه قوتونه چې په وزارت داخله کې و داغه د مقاومت سبب کېدل، ځکه عبدالله ځینې ناراض و. دلته که ډاکټر صاحب عبدالله د ټیم سړی دی، که چیرې ډاکټر عبدالله خوشاله وي، مګر دا هم په یو تب په یو زلزله باندې اشرف غنی منلې ده. دا دوی هفتې د دوی ترمنځ ډېر ټینګې ناندري او مشکلات و. حتی رئیس جمهور دې ته اړ چې خپل ګارد واستي او وزارت داخلي ته ترڅو هغه موین چې سالنګي دي هغه استعفا ته اړ کې ترڅو چې عبدالرحمن راسي. نو زه ځکه وایم چې دوی ته شایي دا چې پر پرسونل او شخصیت باندې دغومره ډېر تکیه ونه کړي، په خپل منځ کې یو ستراتیژي او د اصلاحاتو او د کار یو پروګرام تصویب کړي. بیا نو هر سړی که پر دې پروګرام تی د دوی د اعتماد وړ به وي او که نه تی بیا دې ایسته کوي. نو زه فکر کوم چې اول بزه په دې باور لرم چې پارلمان به مقام ته د لوی سرنوالی مقام هم له ډیره وخته تش و. څه ویل کېده چې ولې دومره ځنډ وشو چې دا مقام ډک کړي؟ د ملي وحدت د حکومت ترمنځ په دې اړه اختلافات و که کوم وړ کس ورته نه پیدا کېده؟ نه دقیقه ده، په افغانستان کې خو کس پیدا کیږي ول هغه کسانی چې د دوی د اعتماد وړ وي، چې یو به پیشنهاداوه بل نه مانه، چې بل به پیشنهاداوه بل نه مانه. او دا معلومه نه وه چې څارنوالي د چا په 50-50 د چا په لیست کې دی. نو ځکه دلته موږ ته یو څه خستکونه او د ستړیا او ناامیدۍ سبب دا دی چې د دوی ټوله انرژي د دې پر ځای چې پر کار او د کار په پیدا کولو او د اقتصاد پر وده مصرف سي، پر دې مصرفېږي. دا دې ایسته کې دا مقرر سي او هغه چې مقرر سو بیا د یوه د اعتماد سبب دی د بل نه دی. دغه تشنجات دوی باید رفع کړي، غیر له هغې افغانستان خلک موږ عادي خلک چې په کابل کې یو خسته یو د دې جریاناتو څخه چې دوی پر یوه مقررۍ باندې بدن د حکومت تبه ونیسي توده سي یوه هفته دا تبه دوام کوي بیا موافقې ته سره ورسي. فکر صاحب، ګڼ شمېر دوستانو په فیسبوک کې د کورنیو چارو وزیر د تحصیلات په اکلان دښنې کودلې ویلي چې د ښاغلي علومي نه د ښاغلي جاید زده کړې ټیټې دي. آیا ولسي جرګه به د نوماندانو تحصیلات به هم په نظر کې ونیسي او که نه؟
زه فکر نکوم د ولسی جرګې اکثره وخت دا و چې د چا د خوا معرفي سوی دی بیک گراوند چې چی شې دی دای په نظر کې نیول، او زه فکر کوم ولسی جرګه به دا ځلی یو خوا دی چې ډاکټر اشرف غنی سره همکاري کوي د دې لپاره د علومي انتقام واخلي. زه فکر نکوم چې دا وزیر دی رای اعتماد یوسی ځینې تیر بنسي. تازه بیا دی ناندري واوري د بلې خوا څخه دی باندې داغه دی چې دلته خبره د تحصیلاتو نه، دلته خبره د منیجر ده، د منیجمنت یو څوک چې منیجر وي او اصلاحات راولي او په کار پوي او په عمل کې ثابت کړي هغه کولی شي کامیاب شي. خبره دا ده چې دلته د منافیو ګروپونه دي، د منافیو د ګروپو چې څوک خوښ نه وي ولو که ماستر نه چې ډاکټر هم وي هغه پوسټ کې ضرور او لازم نه ګڼل کیږي. بله، د سیاسي چارو کارپوه محمد یونس فکور، ستاسو د معلوماتو نه ډیره زیاته مننه. کور مو ودان.